قدر من ناظرینو السلام علیکم زنی خلکو ته خدای پاک داسې ژوندی زړه او رسا ذهن ورکړی وي چې هغوی د ژوند کومه شعبه خپله کړي په هغې کې ځان ته یوه داسې لار راوباسي چې په هغې لاره باندې نور خلک تلل د ځان دپاره فخر ګڼي. داسې خلک جینیس وي، داسې خلک د نابغه په نوم بلل کېږي. د دوی هره خبره روایت شي، د دوی هر کار تاریخ. راځئ چې نن موږ د پښتونخوا د یو تاریخ ساز شخصیت سره لیده کاته وکړو. زما مراد دی عبدالغني خان. غني خان لیونی فلسفي، یو شاعر، یو لیکوال، یو نقاش او یو مجسمه ساز. السلام علیکم. تاسو نه ستاسو د ژوند په هکله تپوس کول هسې یو رسمي شان خبره ده. بهرحال موږ ستاسو د ژوند حالات ستاسو په خوله باندې اورېدل غواړو. زه د 500 کالو چې مور مې مړه شوه، ولي خو ډېر وړوکی پاتې شو، او خور مې وه. هغوی بجا خنجیل کښې وه، چې هغې نه رګونه نه وه، د هغه یو پالنه کومړه شو. بیا د هغې نه پس مونږ میاني نیولي وه، نیکه مې سلسطه ستونکی هغه مړ شو. بس بیا مونږ داسې یو بورډنګ کښې د سا اسلامي سکول بجا خان جوړ کړی وه، که خپل ځانونه نه وي هغه لمنو خلک بوی چې د غریبانانو زامنو یو شان سکول کښې دي، او دا خپل ښه سکولونه کښې جوړي مونږ یې همهله بوتلو پېښور کښې دي موضوع کښې. نو څو یو خان ته یو کور بخلی وو، بس هلته په ټکوي به ناست وو، مرانو حدیث او دا بلوغ المرام اصل محاضر قرآن شریف هم بخاري او مسلم او مشکات او صرف او نحو دا ټول دا لا اسلامي نمونه مې نو باچا خان دا خیال وي دې ملا کومه هغه وایي چې ملا په کار دی چې هغه ته د ملایانو ډېر اثر دی. دا خو به هر یو شي سیاست اړخته وو که نه، نو هغه چې انډیپنډنټ وي او په خېټه موړي نو هغه حقه خبره به کولی شي. نو د هغه لپاره زه دا کښې ورتم بل نو هغوی سره نه لس کال لسم دلته پاس کړو، بیا هلته کال جوني نه اخېستې نو امې کړو نه سکولو. نو زما وړوکوالی خو ډېر د تکلیف تېر شوی دی، هغې څه کول خاصې د خو د مینه نوکران زامن زموږ نه ښه حالت کښې وو، ډېر بد حالت کښې وو. هر وخت به وږي تږي او یخني به هم کېده. دغه دوې پیاله میاشتې ته بوډۍ ښه شو، په دوې پیاله میاشت کښې هغوی مې رسه راکوله، رسې راکولې شو او ډېر ارزاني شو. نو بیا همسې راکولې شو، بیا مې کاکا له مینه راغې ډاکټر صاحب جنګ خلاص شو، هغه راغی. نو هغه بیا بابا سره خو مې جنګ نه وکړې، هغې دا هلکان زندګي تباه کړل. زنګ د کوم انګلستان نور هلکان چې سره د ولي او د علي نو دوی خو یې واخېستل، د دوی سکول ته یې بوتلل. نور درې سوه پنځه نور جدید عمر ماشومان وو زنګ خان دان کښې، او زه چونکې بیا نهم لسم کړم نو هغه چې ده بوتلو څه ضرورت دی. زه بیا د جامع ملیې نه مې لسم پاس کړ او بیا هغوی واخېستم، بل کال یې نه اخېستم. دوی ته لاړم، هلته هم دغه حال وه، غریبانان وو، هغوی سکول سره پیسې بنې کاي څه. ډاکټر ذاکر حسین زمونږ د هغه پرنسپل وو، او داسې زه ومنې بنګله بیې راشته قرول باغ کښې، هغې کښې بنګه ناست. اوس خو ډېر عالي شانې مات جواهرلال ولا پله کوني کوي روپۍ ورکړې، هغه اوکلا کښې یوه ډېر زبرست اردو یونیورسټي جوړه کړې ده، هغه وخت کښې نو هلته زوم یو کال هلته هم دا عربي ملګري خو ما دلته ویلې وه، داسې به مې ویلې که پښتو چې وایو یا انګلیسي چې وایو. نو هغه هلته چې لاړم نو عربي کتاب هغه استاد چې راکړو، نو هغه ته سبا له ما ټول واورو. نو هغه ته چا بیټه تم سکارن کړو اسلم جراج پوري نه هسټوري نو مشهور. نو هغه به خپل تاریخ لیکو، موږ به هلکان ته عربي خو له خپل کلاس ته دا د امتحان په ورځ باندې باچا خان تار وه چې راشه کښې دی ارجن دی، خدای واړ مې خطا شو په بد ورځ باندې همدغه شان ته امتحان یم پرېښود. امتحان ته یوه ورځ نیمه پاتې وه، نو چې وایم دلته وي چې دا مجسقه بغاوت کړې دی او ما نه دا خان سال چا به لېږلي چې ما سره ډاکټران نشته او سپیشل بیر او فاست ایر بالکل میډیکل ډپارټمنټ او فوج کښې نشته. نو مونږ شپږ ډاکټران روان شوي دي، تیار شوي دي. ډاکټر صاحب مشر د ډیلیګیشن مونږ دوه دېرش تله هلکانو د کاري جون نه والا راوښتو، ټول په سیکنډ ګیر والا وو. نو څه خو د افغانستان سرداران زامن وو، څه دلته ډېری خلکو
زم پکې باچا خان افر کړو لزر په دا یو ځای ما وته څه بدلم زما یو د پوزم پوزم کو په زوال ها ما وځم لا ټینې مې نو کوه په سټیډ مې د کور دی را لګول کړل یا په ټې تړل سټریچر به کې داسې په ځخ مو چته را داسې به ولې ا سم کړل ما په یوه نه پاس مو جن را کول نو ما وی پوره باندې کې ځم نه خان کوته تل بیا کوټه بابا ولاړو ته چې تر مې سره شنو کې ډیر شاو مونږ به دلته کې د دې مونږ به هم څړې ویلې ګره په بایل تا او مونږ نو کې ایشل ته راځو نو له رشتہ دارم دی او مشم نه خپل هم دی مونږ به مونږ له خکرو پینو ته بیا په تخ کېنو ما او ته چې زه خپل تخ د پاره دی یو پښتون یو یو ساس کې ته د کوفر ګړم نو دا زه به لته لاړ شم او نو به سره بیا مونږ مشم پاتې شو میں تو جامع تلاش ہوں بس مات بس ہتھیا گھر میں شروع کروں گی سب نیچے پہ سما جامع گھر تلاش میں نہیں ملا کے گم بے کاکا میں تو اچھے پریاس جن کے کوئلہ خراب کروں خوش اس پر خیر خوش زندگی نیلم تو لے گلوں مل تو یہ ملا کر لے گلوں سو میں کال یو نیمه سره موږ هغه ماته څه خو نه خپل ته خو ول ټستو نیو ټستو نه خو ټول ما ته خو ما باره به کو ته یعقوب یې غبط چې یعقوب نو یوسف یې غبط جوزف دی بیا دا زه نه بیا پاسپورت واشه د هډ ماستر صاحب د بل د هډ ماستر په لاس لیکلی دا سرټیفیکټ چې د لسم پاس کړی دا فلانه فلانه جو به ول ودی دا دی غری هغه زه د امریکای یونیورسټي اکسپټ کړم دلته کیمیکل انجینئرنگ پتلا سکے تو تمہیں جوڑو لے چلے تک دا غلی بابا اللہ خیال چرا ٹول زمین دے وطن دا سیزو چی دیو دا پنگان را میٹیریل لوری اگل تک پینش کنگ لے راکی نو آگو ویچلی ہر یو قصب دے اخبر خاندان نیا دے اخبر پختانو کی یو اہلی کلی دو ڈاکٹر سے گو زو ٹیلی لو لے گو مد راستا آخورا تختے دو اما ته تلاشه ته چلو دا کار نسو خبر چې ته رو پکا خانسو نو روپیه لگی نو چه ده دیسو چل ده دا وجه خو اسنا دوی خزر ولا خو ما ولا جی نو غزلر مې کتا کالش کوم اې کما یو سو کار تر کړل ا دغه چې اخیری پټ کې لسه پاتې شو بیا ما نه ته کړی جلال ما زبط شو ټول پم پم خو کوشش چې استه وي بس کې استل په وې خو چې زلال ختم شو دي ټول خلک نه لکه انګیر شو کور مې اوس کول کې ګرشن لاندې کې ڈاکٹر صاحب وہ نور پر ڈر کے شاک اسکول کے گیر شو زیا پاکسفورڈ کے گیر شو زیا امریکہ کے گیر شو لیکن انتے طول میں در پدر او خیر ہے ڈاکٹر صاحب دوچھو یہ میں دو کلمی شو نو اگر بیا امیم کرے ہو بیا بلسٹر شو مو ناو سا کوشش میں شو کمور پیرنگی ہوا جی پیرنگی نا کتا خرد ہو گتا یعنی خوځل کنه راغی راغی خو ته نشته هغه ته کومه د کور نه خط نه حساب نه هیڅ نه دی چې دې تکلیف ته مو متل کس دا د ما پرنسپل هغه نه دا کالج په هغه فوج کې نو کړ نو یونیورسيټي کور ته یې کسو یو ته یونیورسيټي کې کور ما درس کې وسه د ما له کانو سره په بیټیا کې ونډول راغله او چې خوښ نه درې ویم په هغه کولی د کارینه دا کولی بچه در این درته نامه ها پس کرده بیا تزویش مناقی جان آقا مالی بکره که شان رولی کلی زبی نیدن در سیده شون بس خیلی آقا ما تیوچی ما را در کورس خلاس که بیاره شو در دیاره دیاره خب ما تایل هاو سنه که گیره ما را اندر تکلیفو نتیو شو دو گیتن دی ما را سر جو خلی کورس زم کلی تا حالتا بود پر پر کور را جمع کم جو کاری جاره برا غنده کم نیکو بس بیا برا شما کورس هم خلاص کړم کورس هغه پریکټیکل چې سپارتي شنو تیوریټیکل کومې ته خلاص کړو